الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري. در رمضان المبارک بابرکت میاشت د توفیق او د عباداتو څخه برخمنه میاشت. الله جل شانه په خیر و عافیت و سلامتیا سره تیر کړل. ونمو مردم نیکبخت است که الله جل شانه اونها را در ماه مبارک رمضان توفیق عبادت داد. روز اولی ماه شوال المبارک هم بخیر و عافیت گذشت. اینمی روز اول از شوال که روز عید فطر است. اینمی روز در اسلام یک نام خاص داره که یوم الجائزه. در اینمی روز الله تعالی به بندگان خود به سبب عبادت رمضان در اینمی روز الله تعالی به اونها جائزه و بدله میته، عوض میته، و عوض به شکل مغفرت است. الله جل شانه در نماز عید به بندگان خود اعلان میکنه که قوموا مغفورا لكم، که شما مردم که از اینمی جامیری در ایتر حالت واپس شوی که به شما مغفرت گناه تمام شما شده. فیرجعون مغفورا لهم، وقتی که مردم از مسجد و عیدگاه به خانه واپس میره به اونها کامل مغفرت شده باشه و الله تعالی اونها را گناه اونها تمام معاف میکنه. اینمی روزم بخیر و بعافیت گذشت. البته و شما یک دو حکم دیگر متوجه است. یک حکم اینمی است که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر كله. کسی که روزه رمضان مبارک را گرفت و در ماه شوال المکرم، اینمی ماه که آل جریان داره، در اینمی ماه 6 روزه دیگر گرفت، الله تعالی به اینمی مسلمان ثوابی روزه تمام سال نوشته میکنه. تمام سال 12 ماه است، ولی الله جل شانه ایطور یک خاص رحمت داره که اونمو رحمت الله تعالی بهانه می جویه
اونمو رحمت اللہ تعالی از عباد و بندگان خود فقط یک بہانہ میں خواہ. لہذا کسی کی ماہ رمضان المبارک را بسیام و بروزہ تیر کرد یک عبادت بدہ شمار است. اتر شد مثل کی نمی مسلمان 10 ماه روزہ گرفت. 10 ماه ولی سال خو باز هم پورا نیست، سال خو 1-2 ماه دیگر هم مانده. لہذا در حدیث شریف است که شما 6 روزه دیگر بگیری. هر روزه به 10 شمار است. 6 روزه شوال که گرفتی ای به اندازه 2 ماه شد. 10 ماه پیش بود، 2 ماه نمی شد. الله تعالی به بنده خود ثوابی گرفتنی روزه تمام سال نوشته میکنه. لہذا اول زما استاد څخه غوښتنه په دې مبارکه میاشته کې دا ده چې چا دا 6 روژې نیولې وي ورته مبارک دی وي، او چا چې د رمضان المبارک څخه وروسته د شوال 6 روژې نه وي نیولې، اوس هم د شوال د میاشتې نیمه حصه پاته ده، غالبا نن 15 تاریخ دی یا 14، نو د شوال د میاشتې تر آخره پورې زما استاد لپاره دا پیکیج دی. زما استاد لپاره دا د الله جل شانه له طرفه یو خاص تحفه او انعام دی چې 6 روژې ونیسه د یوه کال ثواب د روژو لاسته راوړه. دا ډېره لویه خبره ده. وفي رواية كان كصيام الدهر كله، کسی که روزه رمضان را گرفت و در ماه عید الفطر که اینمی ماه شوال است 6 روزه دیگر گرفت، اینطور ثواب داره مثل که تمام عمر و تمام زندگی خود را در روزه تیر کرد. یعنی الله تعالی به اینمی بنده ثوابی روزه تمام سال میته. یک احسان کلان است، یک فیکیجی خاص است از طرف الله تعالی برای ما و شما. لہذا اول چیز که ما و شما باید اهتمام کنیم پس از رمضان اونمو روزه شوال است.